بسم الله الرحمن الرحیم. ملګرو ښه راغلاست. په نن درس کې موږ تاسې هارد ډیسک پیژنو. هارد ډیسک موږ تاسې کمپیوټر فنډامنټلز کې یا د کمپیوټر په اساساتو کې هم ویل دی. کمپیوټر او بخې هارد ډیسک زموږ تاسې د کمپیوټر دوهمي میموري یا سیکنډري میموري ورته هم ویل کیږي. په نن درس کې د هارد ډیسک ساختمان پیژنو. د سی ساختمان پیژنو د HDD یا موږ تاسې دیتا هارد ډیسک ډرایو هم وایو. د هارد ډیسک ډرایو موږ تاسې څنګه کولی شو د دې ساختمان وایو. ګورئ کله چې موږ تاسې یو هارد ډیسک را اخلو، هارد ډیسک فزیکي ډول باندې موږ تاسې په لیدلی به مو هم وي، فزیکي ډول باندې تصویرونو کې به هم تاسو په انټرنیټ کې لیدلی وي. دغه هارد ډیسک په داخل کې پلټرز موجود وي، مختلف پلټر پکې ایښودل شوي وي. یو پلټر موږ تاسې را اخلو، دې ته څه ویل کېږي؟ دې ته ویل کېږي پلټر. دا پلټر که موږ تاسې را واخلو ملګرو، د دې پلټر په داخل کې داسې یوه برخه وي، داسې یعنی مختلف پلټرونه وي. ګوره داسې په دې کې څنګه شوي وي، داسې ایښودل شوي وي. دغه برخه چې دوی پکې ایښودل شوي وي دې ته څه ویل کېږي؟ دې ته ویل کېږي سپینډل. سپینډل ورته ویل کېږي. بیا د پلټر په خپل نوبت سره داسې په مختلفو برخو باندې څنګه شوی وي، ویشل شوی وي، داسې په مختلفو برخو ته. د هرې یوې برخې ته که فرضاً موږ دا یوه برخه را واخلو، دې ته څه ویل کېږي؟ دې ته ویل کېږي ټریک. څه ورته ویل کېږي؟ ټریک. اوس که موږ او تاسې ملګرو د هر یو ټریک را واخلو، داسې په نورو برخو باندې وویشو، د هر یوې خانې ته که موږ تاسې وګورو، دې ته څه ویل کېږي؟ دې ته ویل کېږي سیکټور. څه ورته ویل کېږي؟ سیکټور ورته ویل کېږي. زموږ ستاسې ډیټا په دې سیکټورونو کې څنګه کېږي؟ ثبت کېږي. اوس ګورئ دلته یو ډېره زیاته مهمه خبره ده. د نن ورځې درس زموږ او تاسې څه دی؟ د نن ورځې درس دی زموږ او تاسې کله چې موږ یو ډرایو ته راشو، که هغه سی ډرایو وي، ډي ډرایو وي، هر ډرایو چې وي، که موږ تاسې هغې ته راشو، ښي کلیک پرې وکړو، پراپرټیز ته راشو. په پراپرټیز کې موږ جنرال ټیب په تیر درسونو کې وویلې. نن ټولز دی. په دې ټولز کې ملګرو ایرر چیکینګ دی. یعنی د دې مطلب څه دی؟ دا هارد ډیسک که موږ تاسې وګورو، د هارد ډیسک د ساختمان، د هارد ډیسک د ساختمان کې موږ وویل چې په سیکټورونو کې زموږ ډیټا څنګه کېږي؟ ثبت کېږي. دغه سیکټورونه کله کله بد حالت ته اوړي یا خراب شي، زیانمن شي، دې ته بیډ سیکټور ویل کېږي. د هارد ډیسک د سیکټور خرابېدل چې دي دا په دوه ډوله باندې دي. یو چې دی سافت حالت دی، یا موږ تاسې ورته وایو په عارضي حالت باندې، او یو هارد بیډ سیکټور دی چې هغې ته دائمي حالت یا سخت حالت ورته موږ هم ویلی شو. د دواړه خپلو منځونو کې فرق لري ملګرو. سافت بیډ سیکټور چې وي، مطلب سیکټورونه یو بد حالت ته ولاړ شي. دغه سیکټورونه چې ډیټا موږ پکې ثبت کوو یو بد حالت ته ولاړ شي، خو عارضي ډول باندې وي. د دې علتونه څه وي؟ د دې علتونه کېدای شي فایل سیسټم وي. فایل سیسټم خو موږ تاسې ویلی دی. فایل سیسټم مطلب NTFS یا فیټ یا همدارنګه فیټ 32. کېدای شي د دوی په وجه باندې سیکټورونه په عارضي ډول باندې څنګه شي خراب شي، فایل سیسټم په وجه باندې. او یا اکثره وخت موږ چې کله بار بار خپله وینډوز بار بار فارمیټ کوو، د دې په وجه باندې هم زموږ عارضي ډول بیډ سیکټور پیدا کېدلی شي. د عارضي بیډ سیکټور حل کول چې دی موږ تاسې په نن درس کې وایو. فرضاً موږ تاسې یو هارد ډیسک دی، یو ډرایو دی، هغې کې بیډ سیکټور پیدا شوی دی. دغه بیډ سیکټور موږ د دې ځای نه څنګه کولی شو؟ له منځه وړلی شو. موږ تاسې به ایرر چیکینګ برخه ته راځو، دلته په چک باندې کلیک کوو او بیا به په یاس باندې کلیک کوو. یعنی د فایل سیسټم په وجه چې کومې ستونزې پیدا کېږي هغه دلته څنګه کېږي؟ حل کېږي. ګوره you don't need to scan this drive. اوس خو موږ تاسې پوهېږو چې زموږ په دې ډرایو کې کوم ستونزه نشته ده، خو که چیرې کومه ستونزه وي هغه تا ته دلته وایي. خو که ستا هم بیا تسلي نه کېږي، سکین ډرایو.
په سکن ډرایو باندې موږ تاسې کلیک کوو، کولی شي چې دا څنګه کې زموږ هارد ډیسک یا دغه ډرایو څنګه کې سکن کوي. که چیرې کومه ستونزه پیدا شو هغه ستونزه موږ تاسې ته ښایي، خو که چیرې ستونزه پیدا نشي بیا وایي چې وینډوز سکسسفولي سکن د ډرایو نو ایررز ور فاوند. ګورئ دلته موږ یادونه وکړه چې د فایل سیسټم په وجه باندې هم سافت بیډ سیکټور پیدا کیږي. د هغې له منځه وړل لپاره موږ د دې ټول څخه استفاده کوو. نو اوس کوم بیډ سیکټور نشته، که چیرې وي بیا دلته تاسو ته یو بټن درکوي، درته وایي چې ریپیر یې کړه، نو بیا هغه موږ تاسو څنګه کولی شو ریپیر کولی شو. نو دلته دغه سافت بیډ سیکټور چې کوم را پیدا کیږي دا موږ بیرته د ریپیر په واسطه باندې څنګه کولی شو له منځه وړلی شو. یعنې ځینې نور سافټویرونه هم په بازار کې پیدا کیږي، د هغې سافټویرونو څخه په استفاده باندې هم موږ کولی شو څنګه کو د خپلې ستونزې حل کو. خو که چیرې نه وي وینډوز چې کوم موږ ته کوم اپشن راکړی دی دلته چې موږ تاسې ویلی د دې څخه څنګه کوو ګټه اخلو. او کوم چې هارد بیډ سیکټور دی، هارد بیډ سیکټور اکثره وخت د ضربې په وجه باندې هم پیدا کېدلی شي. ضربه وخوري زموږ ستاسې هارد ډیسک یا وایرس په وجه باندې، یا که موږ دغه عارضي بیډ سیکټور همداسې پرېږدو زیات وخت لپاره هغه په هارد بیډ سیکټور باندې څنګه کېږي اوړي. د دې هارد ډیسکونو ریپیر کول چې دي دا د سافټویر په واسطه باندې نه کېږي. د دې لپاره مجبوري هارډویر ماشینونه دي، د هغې ماشینري څخه په استفاده باندې د دې هغه ستونزې څنګه کولی شو موږ تاسې په حل کولی شو. نو دغه اوس موږ ستاسې د نن ورځې درس، امید دی چې تاسو به د درس څخه یو څه زده کړي وي.